سلام زموږ د نن شپې خبرونو ته ښه راغلاست. خو په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سرټکو ته. ولسمشر کرزي له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتو د نیټې پر اعلان سخته نیوکه وکړه. جنرال دیوید پاتریوس د خبرو له لارې د افغانستان د جګړې د پای ته رسېدو غوښتنه کوي. او د ملګرو ملتونو سازمان وایي د طالبانو له ګواښونو سره سره باید د پاکستان له سیلاب ځپلو سره مرستې وشي. اوس هم پوره خبرونه ویان سمیع الله جلالزی. ولسمشر حامد کرزی له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتو د نیټې پر اعلان سخته نیوکه کوي او وایي دغه اعلان دښمن ته ډېره روحیه ورکړې ده. ولسمشر کرزی د متحدو ایالتونو د کانګرس له یو شمېر غړو سره په لیدنه کې له هغوی څخه وغوښتل چې پر پاکستان فشار راوړي څو په خپله خاوره کې د ترهګرو مرکزونه وتړي. ولسمشر کرزی د امریکا د متحده ایالتونو د کانګرس له یو شمېر غړو سره په خبرو کې خبرداری ورکړی تر هغې چې له پولې هاخوا د ترهګرو پټنځایونه له منځه نه وي تللي د افغانستان جګړه به بریالی نه شي. ښاغلی کرزی یو ځل بیا په پوځي عملیاتو د ملکي وګړو پر مرګ ژوبلې په نیوکې سره زیاتوي چې له طالبانو او القاعدې ډلې سره د مبارزې بهیر د بهرنیو ځواکونو په عملیاتو کې د عامو وګړو مرګ ژوبلې او له پولې هاغې غاړې ته د ترهګرو د پټنځایونو له منځه وړلو ته د بهرنیو ځواکونو بې پامي ټکنی کړی دی. د ځواکونو د وتو د نیټې اعلان دښمن ته لا روحیه ورکړې تر هغې چې د اورپکو پټنځایونه موجود وي نشو کولی په دې جګړې کې بریالي شو. له القاعدې او طالبان سره د مبارزې بهیر د ناټو په عملیاتو کې د عامو وګړو د مرګ ژوبلې او له پولې هاغې غاړې ته د ترهګرو د پټنځایونو له منځه وړو ته نه پاملرنې پڅ کړی دی. د امریکا د کانګرس دیموکرات غړي باب انګلس اسوسییټډ پریس ته ویلي چې ښاغلي کرزی په دې لیدنه کې له هغوی څخه غوښتي چې د ترهګرو له شتون څخه د کلیو په پاکولو کې باید لومړنی رول افغان ځواکونو ته ورکړل شي او بهرني ځواکونه د همکارو مرستندویه په توګه د هغوی تر شا پاتې شي. ما د ولسمشر کرزی د خبرې په اړه د خوښي احساس وکړ. دا خبرې د افغانانو د مسؤلیت اخیستو ژمنه څرګندوي خو د افغان امنیتي ځواکونو وړتیا لا هم د پوښتنې وړ ده. واشنگتن پوست د امریکا د متحده ایالاتونو د کانګرس دغه دیموکرات غړي له خولې لیکي چې د امریکا د کانګرس غړو له ولسمشر کرزی سره په لیدنه کې له فساد سره د مبارزې خبره هم مطرح کړې او ولسمشر کرزی دغو امریکایي قانون جوړونکو ته ډاډ ورکړ چې له فساد سره به د جدي مبارزې په برخه کې خپلو هڅو ته دوام ورکړي. بل خو د افغانستان جګړه باید د عراق په شان د خبرو اترو له لارې پای ته ورسیږي. په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو لوی قمندان له فاکس نیوز سره په خپله وروستۍ مرکه کې ویلي دي چې دی له طالبانو سره د افغان دولت د خبرو اترو له بهیر ملاتړ کوي. په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو لوی قمندان جنرال دیوید پیتریوس وایي چې د افغانستان حکومت په داسې حال کې له طالب مشرانو سره د خبرو د پیلولو د سنبالتیا هڅه کوي چې د ده په وینا د امریکا متحده ایالتونه دا بهیر له نږدې څاري. په دې رپورټ کې راغلي چې د امریکا د متحده ایالتونو جک پوړو چارواکو په څو ځله ویلي چې د طالبانو له مشرانو سره د معاملې پر سر خبرې په هغه صورت کې بریالۍ کېدای شي چې طالبان له جګړې لاس واخلي. د افغانستان جګړه باید د نورو جګړو په څیر د خبرو پر بنسټ پای ته ورسیږي. جنرال پیتریوس د طالبانو له مشرانو سره د خبرو اترو او د وسلې ایښود او یا هم عادي ژوند ته د دې ډلو د وسلوالو کسانو د هڅولو پر توپیر هم خبرې کړې دي. خپل ځایونو ته د وسلوالو اورپکو د راستنولو هڅول په رښتینې توګه دي او دا لړۍ دوام لري. له طالبانو سره خبرې تل د افغانستان د حکومت او په هیواد کې د میشتو بهرنیو ځواکونو د بحث وړ موضوع ده خو تر اوسه پورې دا خبره عملي شوې نه ده. په همدې حال کې په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو لوی قمندان له خپلو ځواکونو غواړي چې له دې وروسته پر فساد له ککړو کسانو سره تړون ونه کړي. جنرال ډیوید پاتریوس له یو شمېر افغان او بهرنیو چارواکو سره په لیدنه کې په افغانستان کې له فساد او ترهګرۍ سره پر مبارزې ټینګار وکړ. بلخ د کابل والی د کابل په لورو پرتو سیمو کې د بهرنیو ځواکونو د عملیاتو پر څرنګوالي د نیوکې په کولو د کابل په سروبي او موسهي ولسوالیو کې د امنیتي ستونزو څخه خبر ورکوي. دا په افغانستان کې له فساد سره د مبارزې د هغې تګلارې یوه برخه ده چې د بهرنیو ځواکونو قمندان په تیرو ورځو کې خپلو لاسلاندو کسانو ته جوړه کړې ده. خو اوس جنرال دیوید پیتریوس له خپلو ځواکونو غواړي چې د قراردادونو په تړلو کې له افرادو سره باید دا اصل په پام کې ونیول شي. We must do our part.
موږ باید په خپل توان له اداري فساد سره مبارزه وکړو او هڅه وکړو هغه تړونونه چې نورو کسانو ته یې سپارو د داسې کسانو لاسته ورشي چې په رښتیا هم خلکو ته خدمت کوي. د مخدره توکو او ترهګرۍ په وړاندې مبارزه له هغو اړتیاوو څخه ده چې جنرال پیټریوس هغه د افغانستان په امنیت کې لازم بولي. له همدې امله د امریکې څلور ستوري لرونکي جنرال په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو پر اوږدمهاله شتون ټینګار کوي. ما د دې مسؤلیت له اخیستو وړاندې له ولسمشر اوباما سره اوږدې خبرې درلودې. باید ووایم چې هغه زه افغانستان ته د دې په خاطر نه یم رالېږلی چې په دې اسانۍ سره په داسې حال کې چې د بهرنیو ځواکونو قمندان په کابل کې د یو شمېر لاسته راوړنې یادونه کوي زیاتوي چې له دې سره جوخت باید د هېواد نورو سیمو ته هم پاملرنه وشي. دا چارواکی په افغانستان کې د ستونزو پر شتون ټینګار کوي. یکی مسعیس و دیگر سوری است. در هر دو رسالی ما با شورای محل و مردم رابط برسن بزید کرده. اینا وعده های همطوری های خوبی برمیدارد. مشکل ما در اینجا تا جایز میدونیم فعلا مردم نیست. مشکل یک انداز عدم هماهنگی عملیت های نظامی با اداری محلی نیست. هر کسی که در داخل افغانستان در افغانستان میه و اول در شهر کابل میه اولین سوالی که میکنه میگه این میلیاردها دلاری که مصرف شد کجا رفت در حالی که شهر کابل هنوز یک شهر مخروبه است. د کابل ولی په داسې حال کې په سروبي او مسیحي ولسوالۍ کې د امنیتي ستونزو خبر ورکوي چې تر دې وړاندې هم له دغو سیمو څخه د امنیتي ستونزو رپورټونه خپاره شوي. د سروبي ولسوالۍ اوزبین سیمه هغه ځای دی چې د 2008 میلادي کال په اګست کې د وسلوالو طالبان لخوا پر فرانسوي ځواکونو برید کې لس فرانسوي سرتیري وژل شو او شل نور ټپیان شو. په افغانستان کې به له فساد سره د مبارزې پر ادارو سیاسي فشار او نفوذ د دې لامل شي چې په دغه هیواد کې له فساد سره مبارزه ناکامه شي. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون په داسې حال کې چې د فساد د له منځه وړلو په برخه کې د افغان حکومت له هر ګامه ستاینه کوي خو وایي هغه سمونې چې د فساد سره د مبارزې د برخې لپاره وړاندیز کیږي باید د بشري حقونو د ارزښتونو په پام کې نیولو سره واوسي. دا درنو جرمونو په وړاندې د مبارزې او څېړنې ادارې د امریکا متحده ایالتونو لخوا ملاتړ کیږي چې دا کار د یو شمېر کسانو غبرګون راپارولی. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي د فساد په وړاندې د مبارزې پر ادارو د هر ډول فشار او سیاسي نفوذ راوستل د دې کار لړۍ له ستونزو سره مخ کوي. هر زمانی که ادارات مبارزه کننده با فساد تحت فشار قرار میگیرن و یا تحت نفوذ سیاسی قرار میگیرن و اساسات مدارا قرار میگیرن در هیچ جای دنیا نتونسته اونا موفقانه عمل بکنن. ما امیدوار هستیم که اصلاحات به پیشنهادی در راستای قانونیت و ارزش های حقوق بشری باشه نه به خاطر محدودیت هایی که استقلال یک اداره مبارزه با فساد را به اصلاح در اونجا محدود بکنه. په همدې حال کې د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د فساد له منځه وړو کې د دولت او نور ادارو هڅې سته یو زیاتوي چې تر اوسه د فساد له منځه وړو په موخه جدي اقدامات نه دي شوي. سردرګمي در هم اجراءات باعث کم شدن اعتماد عامه به پروسه میشه و ما باید جدا از این مسئله جلوگیری و اجتناب بکنیم. دا وینا په داسې حال کې کیږي چې یو میاشت وړاندې د درنو جرمونو په وړاندې مبارزې ادارې د جمهوري ریاست د امنیت شورا مالي مسؤول احمد ضیا صالحي د فساد په تور د شپې لخوا ونیو او ولسمشر کرزي په دې کار په غوسه شو او حکم یې وکړ تر څو د دې دوه ادارو کارونه وڅېړي. بل خو د هلمند ولایت د حج او اوقافو رئیس د اداري فساد په تور ونیول شو. نوموړی وروسته له هغه ونیول شو چې حج ته د تلونکو کسانو لسګونه نمونه لا درک او په ځینو نورو کسانو وپلورل شول. د چارواکي وایي چې نوموړی اوس مهال د څارنوالۍ په توقیف او تر پلټنو لاندې دی. په همدې حال کې په هلمند کې ډیری هغه کسان چې غواړي د حج فریضه ادا کړي هم په نوموړي ریاست د درغلۍ تور لګوي. د هلمند د والي ویاند محمد داود احمدي د جمعې په ورځ په یو خبري ناسته کې خبریالانو ته وویل چې د هلمند د حج او اوقاف رئیس قاري مختار احمد حقاني د واوی هغو کسانو د نومونو په ورکېدو او پلورلو کې لاس درلود چې کعبې شریفې ته د حج د اداینې په موخه ولاړ شي. دا د په وینا چې په همدې موخه یې د حج او اوقاف رئیس د اسنادو سره د نورو پلټونو لپاره څارنوالۍ ته ورپېژندلی دی. بر علاوه د دې نه چې هغه کومې پیسې چې د حج د مصارفو لپاره یو حجي تحویلوي دغونه به نور پیسې دویم اخیستلی. په
په همدې حال کې ډیری هغه کسان چې د حج د فریضې په نیت یې نومونه ثبت کړي وو د حج او اوقاف ریاست په درغلیو تورنوي. دوی وایي چې لسګونو نومونه د دې ریاست لخوا په نورو کسانو د پیسو په بدل کې پلورل شوي دي. دا وضعیت څه 15 زره او 400 ډالر دی. د نو ورده چې د حج او اوقافو وزارت لخوا هلمند ولایت ته د څه کم 0 تنو سهمیه ورکول شوې او شاوخوا 3 زره کسانو خپل نومونه دغه فریضې ته ثبت کړي دي. چین په راتلونکو کلونو کې له افغانستان سره خپلې فرهنګي او اقتصادي اړیکې ډیروي. په چین کې د افغانستان سفیر سلطان احمد بهین وایي د چین دولت ژمنه کړې چې د راتلونکو 2 کلونو پورې به له افغانستان سره 1.6 میلیونه ینه نوره مرسته وکړي. په دې اړه زما همکار نورالله رحماني دغه ریپورټ چمتو کړی دی. د چین دولت له افغانستان سره له موقت ادارې راهیسې تر اوسه د 200 میلیونو ډالرو په شاوخوا کې په بېلابېلو برخو کې مرستې کړې او ټاکل شوی د دغه هیواد مرستې له افغانستان سره نورې هم زیاتې شي. په چین کې د افغانستان سفیر سلطان احمد بهین د دواړو هیوادونو اړیکې عالی ارزوي. جمهوری مردم چین از جمله کشورهایی است که به طور انفرادی بیشترین سرمایه‌گذاری در افغانستان را و علاوه بر حدود 200 میلیون دلار دوباره به افغانستان کمک بلایواز کرده. په همدې حال کې تر 2011 کال پورې د محصلینو لپاره د تحصیلي بورسونو زیاتېدل بل مورد دی چې د چین دولت یې ژمنه کړې او دا په داسې حال کې دی چې سوداګرو ته د ویزو په ورکړې کې لږوالی د دې لامل شوی چې د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګریزې اړیکې راټیټې شي. ښاغلی بهین وایي دا موضوع د خبرو اترو د اجنډا په لومړیتوبونو کې ده او وایي د ویزې د ورکړې ستونزه به په نږدې راتلونکي کې اواره شي. هغه پلاوی چې د غزنی ولایت د بیارغونې د پروژو د کیفیت د څېړنې په موخه تللی وایي د دغه ولایت د لرغونو آثارو د بیارغونې لپاره لاس پلی شوې پروژې ټیټ کیفیت لري. دغه پلاوی وایي که دغه آثار په اساسي ډول بیا ونه رغول شي له لږ وخت وروسته به خپل کیفیت له لاسه ورکړي. په دې اړه پام وکړئ دغه چمتو شوي ریپورټ ته. دلته د خواجه لایخور او حضرت شامیر مقبرې دي چې د مرمت او بیارغونې کار یې د اطلاعاتو فرهنګ وزارت له لوري یو ودانیز شرکت ته سپارل شوی دی. د دغو مقبرو د کار د څېړنې پلاوی وایي چې د دغو دواړو مقبرو د بیارغونې کار د هغو د پخواني معیار او سبک سره هم نه دی شوی او ډېر نیمګړتیاوې هم پکې لیدل کېږي. به داسې تاریخي نسبت به کار دیگر ساختمانها فرق میکنه به خاطر ازی که در کار آبدهی تاریخی کار محافظوی است این موادای خاص به کار مرود. دغه پلاوی د اطلاعات او فرهنګ له وزارت څخه غواړي چې د نورو پروژو تړون دي له مسلکي کسان سره له یو کره پروګرام سره سم ترسره شي. خو د دغو پروژو پر کار د اطلاعات او فرهنګ وزارت د څارنې له ډله وایي چې د یادو پروژو په کار کې کومه ستونزه نه ترسترګو کیږي. پروژو یا توسطه قرارداد و به اصطلاح جدول مشخصات پیش میرن. جدول مشخصات ما یک اسنادی داریم که جدول مشخصات است ما مطابق از نمود ساحه شرکت ساختمانی تحت نظارت ما کار پیش میبره. د دغو لسګونو لرغونو ځایونو بیا رغونه د هغو 40 پروژو یوه برخه ده چې د ښاري پراختیا او د اطلاعات او فرهنګ وزارتونو له لوري د 2013 کال ته د اسلامي تمدن د فرهنګ او پلازمینې په توګه د غزنی د چمتو کولو لپاره په پام کې نیول شوې ده. د نورستان ولایت د بېلابېلو ولسوالیو له یو شمېر هغو کورنیو سره چې د تېرې اونۍ په سیلابونو کې بې کوره شوې وې د لومړنیو توکو مرستې وشوې. ولایتي چارواکي وایي په دغو مرستو کې پر وړو او غوړیو سربیره ځینې نور توکي هم شامل و چې د ولسمشر کرزي د ځانګړې پاملرنې له مخې د دغه ولایت له خلکو سره مرسته شول. ولسمشر کرزي د لوی څارنوالۍ د مرستیال فضل احمد فقیریار استعفا منلې ده. داسې ویل کېږي چې ښاغلی فقیریار پر فساد د ککړو دولتي چارواکو د نومونو تر افشا وروسته تر فشار لاندې و چې بالاخره استعفا ته اړ شو. او د کونړ ولایت په مڼوګي ولسوالۍ کې د ایساف ځواکونو پر مرکز د وسلوالو طالبانو له برید وروسته دغو ځواکونو د مخالفینو پر یو شمېر مرکزونو بمبارۍ وکړې. په کونړ ولایت کې د ایساف ځواکونو د رسنیو دفتر د دغه برید پخلی کوي او وایي چې په برید کې 3 تنه طالبان وژل شوي. خو د کونړ ولایت امنیه قمندان مل پاسوال خلیل الله زیایی وایي چې په دې پیښه کې 6 تنه ماشومان وژل شوي او 1 تن ټپي شوی دی.